بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. السلام علیکم درنو خوګو کتون کو ریدن کو ستلی مشه په خیر راغلی په امید سره روغ جوړ ټیک ټاک فټ پارت د جون په خوندونو مزو کې به درنو خوګو ریدن کو په اوړي کې ځکم دی د جمی موسم جوړ شوی یعنی نن شپګما بلکې و مئی د نن سات مئی دا او په سات مئی باندې که نور کړی تاسو ګورئ ډیر زیاته یخنی به وه ساری ګرمی به وه اوس موسم داسې دی لکه د بهار موسم چې نه یخنی ده نه ګرمي ده وخت په وخت باندې چې کوم دی بارانونو سلسله هم شروع ده نن هم ډېر زیات باران وشو او کله چې هم باران وشي نو موږ د دې بوټونو اندازه لګولی شو دا ډېر زیات داسې رڼا رڼا ښایسته ښایسته ښکلي ښکلي شي د باران چې کوم دی رحمت دی موسم ورسره هم ډېر زیات ښایسته شي کله اوړي او په اوړي کې بیا باران ورېږي نو هغه ویلې کېږي که نه چې باران د ځمکې آبادي ده او شیرین یاره زه په تا آباده یمه نو دغه به هم ګورو تاسو ته ښایو دلته تاسو زمونږ دغه کور مخې ته چې کومه ګرینري ده ښایسته ښکلی زبردسته موسم دی هر سایډ ته که وګورو ګرینري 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 ده او هر سایډ شینکی شینکی دی مطلب سمپل خبره دا ده چې هر طرف ته چې کوم دی ښایسته ښکلی شینکی دی کبل هم ډېر زیات خوشحاله دي کله چې باران وشي نو کبل ورسره هم ډېر زیات خوشحاله شي دغه مخامخ کلی هم ډېر زیات ښایسته ښکلی ښکاري هر سایډ کې خوبصورتي دی یو قسم نو دغه خوبصورتي دغه ګرینري دا به هم ورسره ګورو اچھا جناب تو بالکل دغه ګرینري دغه ښایسته ښکلی زبردست موسم تاسو کتلی شئ دا وخت چې کوم دی زمونږ د دفتر بوټي ډېر زیات خوشحاله دي ډېر زیات ښایسته او ښکلي شنه شوي دي ډېر زیات خوشحاله دي او باران چې کوم دی زمونږ دا بوټي هم انجوای کوي لکه څنګه چې موږ انجوای کوو دغه شان زمونږ دا بوټي هم انجوای کوي موږ له پکار دي همیشه چې کله هم داسې بیټیم بارانونه شي فصلونه چې کوم دي هغه بالکل کټایي ته نږدې شوي بارانونه را شروع شي بیټیم بارانونه موږ له خپلو اعمالو باندې لږ ډېر نظر اچول غواړي چې مطلب ولې الله پاک ناراضه رہی چې هغه بیټیم بارانونه کوي ځکه ډېر نن ګلۍ ډېر زیات وشو د ګلۍ د وجې نه د ډېرو خلکو ولاړ فصلونه چې کوم دی هغه ختم شو میوې چې کوم په بوټو کې وي هغه میوې بالکل ختمې شوي دي خاص کر که دې سیمې خبره وکړم دې سیمه کې ډېره زیاته ګلۍ نن وشوه او د ګلۍ د وجې نه د ډېرو خلکو کمې میوې چې وي دلته خاص کر په دې علاقه باندې میوه الوچې ډېره زیاته کېږي خوبانۍ وي د دې سره سره چې کوم دی داسې نور لږ ډېر فروټ چې کوم دی هغه کېږي دغه ټول فروټس چې کوم دی هغه مکمل د ګلۍ د وجې مکمل ختم شوي بل د غنمو فصل ولاړ دی دغه د غنمو فصل چې کوم دی هغه خوالډي خراب و د دې باران او د ګلۍ سره چې کوم دی هغه نور هم خراب شوی دی نو موږ له همیشه په خپلو اعمالو باندې په داسې ټایم کې سوچ کول پکار دي ډېره مننه د ټولو اورېدونکو او د کتونکو